ونصلي على رسول الكريم. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طلب العلم الفريضة على كل مسلم ومسلمة. درنو وزارو ته ستړي مشي خیر راغلی. هیله من یو چې خسته شوي ناست دی. د روژې مبارکې میاشتې اخري ورځې دي. دې ورځو کې سړی هغه ټوټل انرژي مصرفوي لکه مخکې وختو کې انشاءالله دوام وکړي. مننه دوستان چې دلته حاضر شوي دي په دې محفل کې ټول درته راغلاست وایم. فرید ابراهیم خیل یم، یو تن د دغه ټیم د غړو نه چې موږ دلته د روان نور په نوم باندې خپل فعالیت ښیو، خپل فعالیت ته دوام ورکوو. غواړم د ټولنیز اصلاحات په خاطر باندې ځینې خبرې ولرم. جمع دوستان چې دلته ناست دي اکثره هغه کسان دي چې دوی له خپل مور او پلار نه شی زده کړي دلته راغلي ناست دي. یعنې موږ دا خبره کوو چې ابتدایي تربیه د یو فامیل، ابتدایي تربیه د یو ماشوم چې هغه ابتدایي له مور اخیستل کېږي، پلار هم په دې کې شریک کېږي، او هغه موضوعات چې په ټولنیز کې له ابتدا نه شروع کېږي، یو انسان کولی شي یو اوج ته ورسوي او بالاخره نن سبا موږ دلته چې دا ناست کسان دي دا ټول د علم برخې دي. کسایی هستند که علم دارن، فهم دارن و ایجا آمدن شدن. اگر کسایی که علم نمیداشت مادر و پدرش مثل که دوست ما قبلا یادآور شد که کلی چیزا باید از علم گرفته میشه. که چیرته دغه موږ نه وای اخیستي نو نن موږ په دې ټغر نه کېناستلو. کېدای شي چېرته کوڅو کې به ناست وو یا کېدای شي کور کې به ناست وو، دلته منتظر وو چې کله اذان کېږي د خپله خېټه پیدا کړو. هېڅوک خپل قیمتي وخت چاته نه ورکوي. کوشش باید دا وشي چې باید موږ په اسلامي ټولنه کې د خدای او د رسول د اوامرو په چوکاټ موږ وشو کولی چې دغسې ځایو ته راشو او خپل علمیت د قوي کولو لپاره نورې نظریې واخلو او په هغې باندې خپل عمل وکړو. د مور او پلار تربیه نن ګډ شي باید عباسین صاحب موضوع غوره کړې د روژې مبارک میاشتې په مناسبت باندې خو نن راځو ابتدا باید د اسلام چوکاټ کې د خپل اولادونو روزنه باید مطالعه کړو، په هغې باندې خپله رڼا ورچو. هغه دا ده چې مور او پلار څنګه وشي کولی چې خپل اولادونه وروزي. لکه څنګه چې مې مخکې یادونه وکړه طلب العلم الفریض علی کل مسلم و مسلمه، د علم فرض زده کړه فرض په نر او ښځو باندې. کوشش باید دا وشي که مخکې دا موږ شرم ګڼل چې سیاسره د علم نه کوي، د نن نه راځئ دوستانو شروع خپل اولادونه، خپلې لورګانې اولادونه خو ماشومان لیږو، راځئ ماشومان یې ولیږو، تعلیم پرې وکړو تر څو هغه د اسلامي اوامرو د قوانینو د اسلام په چوکاټ کې هغه خپل علمیت پوره کړي او بیا خپل اولاد ته تربیه ورکړي اسلامي، تر څو هغه وروزل شي او د ټولنې لپاره بهترینه ماشوم را پیدا شي. همچنان مؤنث و مذکر دې کې زده شوي فریضه کل مسلم و مسلمه، په نر او ښځه باندې دا فرض ده چې باید علم زده کړي او خپل اولادونو ته وربخښي. نن راتلم د خپل کوڅه نه راتیریدم کسی امروز است از کوچه خود میگذشتم یک جوان یک موبایل فروشی داشت و کوچه کنار دکان فرعی داشتن. روز آمده امروز ساعت 1 بجه دکان از او زده 25,000 موبایلش برده. چرا؟ او کسی که دزد است او حق خود و حق دیگران رو نمیفهم. هغه په خپل حق او د نور چې په حق باندې نه پوهیږي. یعنی هغه اسلامي تربیه نه ده لیدلې، هغه خپل کورنۍ فامیل چې د هغه ته اسلامي آداب او خپل حق او د بل چا حق نه دی ورکودلی. حق او حقوق د انسان خدای پاک په خپل قرآن عظیم شان کې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په واسطه باندې موږ ته راښودلی دي چې موږ د خپل حق او د خپل ګاونډي حق د خپل مسلمان ورور حق راسره جدا کو تکفیف کړي. یو نفر قتل کوي یا بل نفر وژني، هغه علم نه لري، علمیت پکې نشته. یو انسان د بل چا حق خوري، رشوت خوري، نو معاش لري 10,000 40,000 روپۍ معاش لري، ته رشوت ولې خورې؟ هلته تا د خپل اوامرو د خدای له اوامرو نه د رسول له اوامرو نه له اطاعاتو نه د اسلامي چوکاټ نه ته لرې پاتې شوی، ځکه ته دا کار کوې. نو تربیه مهمه د اولاد ده چې کله د تا اولاد 3 میاشتنی 4 میاشتنی یو کلن کېږي اللو باندې ته هغه غټۍ دې حالت ته راولي. نو ابتداً چې هغه 2 کلنۍ ته راځي نو کوشش باید دا کې بچیم دغسې کښېنه، دغسې ډوډۍ وخوره، په ښي لاس باندې ډوډۍ وخوره، سلام وچو، کاکا سلام، ماما سلام، فلانی سلام. دغه هغه ابتدایي تربیه ده د یو ماشوم چې کورنۍ کې ورکول کېږي. نو دغه کورنۍ کې تربیه ځکه هغه وخت کې مکمل او کامله ورکولی شي چې ته په خپله پوهې چې تا علمیت د ځان بساینه ولرې چې ته وشي کولی هغې ته ښه تربیه ور زده کړي. له هغې نه 15 کلنه کېږي مکتب کې اچوئ، استاد ته سلام واچو، پلار کې مسلمان ته دیږي سلام واچو، بچم دا حق دی، دروغ مه وایه، کاکا دې کومه خبره وکړه ما ته یې مه وایه. ابتدایي مراحل د ژوند دي چې یو ماشوم موږ څه رقم ته د ده روزنه او پالنه کولی شو. 10 کلنۍ 8 کلنۍ 7 کلنۍ کې په هغه باندې مونځ شروع کړه، 14 کلنۍ کې په هغه باندې روژه شروع کړه، د روژې فرایض ورته ووایه، په مانځه کې څو فرض دي، سنت کې څو فرض، په اوداسه کې څو سنت او فرض راځي،
دا ور زده کړه. ابتداء موږ باید د ټولنې لکه څنګه چې د موږ د رهروانې نور یا د نور پتنګانو دغه لړۍ چې موږ مخکې اچولې دا د دې لپاره ده چې موږ وشو کولی خپل را روان نسل د دې ټولنې د قوي کولو لپاره، د دې ټولنې د آرامښت لپاره، د دې افغانستان د پیشرفت لپاره، د افغانستان د ټولنې د قوي کولو لپاره، د اصلاح لپاره باید موږ څنګه وکړو. موږ اول له خپل ځان نه شروع کړو، له خپل ماشومان نه شروع کړو. څومره چې موږ په علمیت کې تیر کړی هغه خپل علم سیف کړو، هغه عمل ته واچو. څومره چې موږ کوشش کولی شو خپل نوي اولادونه تربیه کړو په اسلامي ټولنه کې، په اسلامي روزنه باندې، هغه دې ته وهڅوو، دې حالت ته راولو که سبا موږ نه اوسېږو. تاسو په ناستو کسانو کې کېدای شي د ځینو کسانو پلرونه نه وي، باباګان تربیه اخلي، باباګانې نه وي. نن هغه تربیه چې تاسو اخیستې کېدای شي ستاسو د پلرونو فوق‌العاده استادانو له برکته تاسو دې حالت ته راغلي یاست، تاسو تربیه اخیستې. سبا موږ نه یو، د موږ اولادونه باید داسې تربیه ولري، داسې یو روشن فکر واوسېږي چې د موږ افغاني ټولنه یو د بل په موجودیت کې افتخار وکړي په دې باندې. نو د اولادونو تربیه د اسلام په چوکاټ کې د احادیثو او د قرآن عظیم شان په روشنایي کې باید موږ دوی ته تربیه ورکړو. د دوی خوراک، ناسته، ولاړه، دا ټول موضوعات باید موږ وڅېړو، مطالعه یې کړو. بعد از مطالعه ما میتوانیم تقاضای خوبی را داشته باشیم از کسی که اونا را ما تربیه سالم دادیم. کسانی که چیز در ذهنشان نیست، دوستی میشه، اختطاف میشه، فریبکاری میشه، چور میشه، حقت خورده میشه، اون از دروازه مواز بود قالین از سر دیوال برده. یک نفر میدره دخانید بدر چیزی که دار و ندار دود از زور تفنگ چه چاقوز میشه. دوزی میشه از روی بازار است، میشه از جبای چیزایی میگید. یعنی چیز است که ما از اسلام خود دور هستیم، از تربیه خود دور هستیم. مادرش به او یاد نداده که تو باید بچه اینی کارو باید بکنی. اگه احیانا مفکوری از منفی در خانه یادآور شد، بیادر کلان باید بفهمون بچه تو بیادر خوردم هستی، کاری که تو عملی میکنی این انجامش خوب نیست، آزار دادن به مردم است و خودت برای یک راه میری که یک پچقوری که ولیگو بخیدی ما فارسی تو قوی نه در پښتو باندې بوایم په کنده کې ولیگو د دوزخ په هغه کنده کې چې آخرت دې تالته انتظار کوي. نو مننه دوستانو، خوشاله اوسئ. د روژې مبارکه میاشت وخت ډېر نه نیسم. اباسین صاحب خپلې غوښتنې لري په دې هیله چې خسته شوي نه استئ. واخر دعوانا